د هیلو وړانګه رادیويي ډرامه د ټولو د کامیابی او خوشحالۍ ملګری. درنو او قدرمنو دوستانو، په سلامونو مو هرکلی کوم. په دې هیله چې د هیلو وړانګه ډرامه مو تر دې دمه اورېدلې وي. درنو اوریدونکو، ستاسو به په یاد وي چې د سور میاشتې له 4مې نه تر 10مې پورې موږ د روغتیایي معافیت نړیواله اونۍ لمانځو. په تېرې برخې کې مو یادونه کړې وه چې موږ به تاسو ته د روغتیایي معافیت 5 ګټې درخایو. هیله ده چې پام ورته وکړئ. 1. ژوند ژغوري. عصري واکسین او څاڅکي ماشومان له خطرناکو ناروغیو څخه ژغوري. 2. اوسنی او راتلونکی نسل له بېلابېلو خطرناکو او وژونکو ناروغیو نه ساتي، لکه ګوزڼ، شری، توره ټوخله، والګی او داسې نور. ځینې داسې ناروغۍ شته چې که مور نه وي واکسین شوې نو له موره ماشوم ته هم لیږدي. که چیرې موږ واکسین ته هو وایو نو موږ کولی شو چې خپل راتلونکی نسل له خطرناکو ناروغیو نه وساتو. 3. روغتیایي مسؤلیت د پیسو په سپما کې له تاسو سره مرسته کوي. د افغانستان په شان بېوزله هېواد چې وګړي یې لږ عواید لري باید روغتیایي مسؤلیت ته پام وکړي، ځکه چې دغه ناروغۍ هم ستاسو شتمني مصرفوي او هم مو روغتیا ته زیان رسوي. د نن لپاره هم دومره. په دې هکله به راتلونکي برخو کې هم تاسو درنو ته معلومات وړاندې شي. روغتیا مو په برخه. پس له ډېر وخت نه مې کور ته راغلی همت خانه، نه چې لاره دې ورکه کړي. څه ووایم ملک صاحب، دا دی زه خو کوښښ کوم چې د مشرانو خبر واخلم. دا لالهان د روزګار چېرته سړی پرېږدي چې د ملګرو پوښتنې ته لاړ شي. رښتیا وایي، دا دی زه خپله په اسانۍ د خویندو او ورونو له حال نه خبرېږم. کنې د هغوی بچیان د موږ پوښتنه کوي، خو ته خپله پوهېږې چې زموږ شیرزمان خان مسافر دی او موږ دومره وس توان نه لرو چې د هغوی پوښتنه ته ولاړ شو. ښه نو تاسو مشران یاست او مشران حق لري چې کشران یې پوښتنه وکړي. ته ښه سړی یې، کنې چېرته د دې زمانې ځوانان کومې خبرې چې ته کوې په معنا یې وپوهېږي. هغوی کله د خپل موبایلونه بېکارېږي چې د یو مشر پوښتنه وکړي. رښتیا هېر مې شو چې چای درته واچوم. څه وکړم، یو عملي سړی یم. هغه دی چای تیار په ترموز کې دی. وسړیه د المارۍ نه ځان ته وچه میوه هم راواخله. او رښتیا ودې نه ویل چې څنګه زموږ خواته راغلی؟ جوړ اوسې ملک صاحب. که رښتیا ووایم ملک صاحب، ته خپله خبرې چې د عاشق الله لاسه مې خلاصی نشته، باید تاوان یې ورکړم. هغه مې یوازې چرګ او د سپینو زرو کړۍ نه، اوس را باندې د ډول تاوان هم راغی. وایي چې کور کې د موږک لکۍ نه سپېره کېږي او دا ټول کلی خبروي چې زه بډای یم. نو اوس ما ته څنګه راغلی؟ وایم ملک صاحب، که 100 روپۍ ولرې ما ته یې پور راکړي تر څو چې د عاشق الله د شر بېغمه شم. دا دی اوس ښه شو. ښه خیر دی، خو ګوره زه چاته بې مطلبه پور نه ورکوم. راځه یو بل کار وکړو. بس تاسو امر کوئ ملک صاحب، د پیسو لپاره هر کار کوم. شاباسې، په دې خبره دې خوشحاله کړم. د خیالي مورې و د خیالي مورې څه وایې د خیالي پلاره؟ وایم چې د درملو وخت مې دی، هماغه ګولۍ او شربت مې نه راکوي. دا دی د شمس په لاس یې درلېږم. سلام پلار جانه، دا دی دوا دې واخله. وعلیکم سلام. ستړی مه شې زویه. والکه ملالۍ راته ویل چې تا بیا ناولي شیان خوړلي دي. دروغ وایي، هغه ما نه خفه شوې ده، همداسې درته وایي چې را باندې په قار شي. دا دی مور دې م راغله. راشه ښځې دلته کښېنه او د ده پلمو ته غوږ شه. ښه ده،
دا خو ټول عمر پلمې کوي او خپلې شوخۍ پټولو لپاره دروغ وایي. ولې غلی خبرې وکړه؟ رښتیا خیالي موري پوهېږي چې دا ځل تر بازاره پورې تللی و. دا د ښه شو خیالي هم راغی. سلام د اسمان په وریځو زه چکرې وهم، خو دا دی شمس جان بې له وزرو الوزي او سیده تللی و بازار ته. دا بې غرضه مرغه ډېر هوښیار شوی دی. دومره را باندې ملنډې مه وهئ، څه بد خو مې نه دي کړي. زه وږی وم کور کې م چې شی نو بازار ته لاړلم بولاني مې خوړل. رښتیا وایي دا خو زما ملامتیا ده. بل ځل به ما ورته ښې سمې خبرې کوو، پام دې اوسه. خیر دی دا ځل یې وبخه، پس له دې نه زه ورته پام کوم. که بیا بازار ته ولاړې ډاډه اوسه چې دغه غوږونه دې پرې کومه. نو ما سره د څه کار دی؟ ستا خو نه کار معلوم دی نه بار. چپ شه بې عقله، مشر ورور سره دې داسې مه غږېږه بې ادبه. ما خو څه بده خبره نه کړې، خو رښتیا ورته وایم. مونږ یو زویه، که نصیحت یا کومه بله خبره تاسې ته د ویلو وي هغه زمونږ کار دی. نو دی ولې ما ځوروي؟ ځکه چې لالا دې مشر دی، وظیفه یې ده چې نصیحت درته وکړي او د غلط کار دې مخنیوی وکړي. تاسو خو ګورئ چې زه اوس یو ناروغه کس یم. پلار دې رښتیا وایي، ډاکټر ورته ویلي چې ډېره اندېښنه مه کوه او ځان خوشحاله وساته. که تاسو داسې کارونه وکئ نو د هغه روغتیا ته تاوان لري زویه. والکانو دی خو زه سم نه پیژنم، خو کومې کیسې مې چې د ده په هکله اورېدلي پاک سړی نه دی. دا خو مونږ هم پوهېږو، چاره نه لرو، لاس هم ورته بند دی. وایم کور دې له غلی ډک شه. عاشق الله رښتیا وایي، که دغه مرستې ته نه وای راغلي د عاشق الله د ډول او سپینو زرو کړیو تاوان یې نه ورکوو. څه وکړو؟ ملګري مو ده، که یې ملګري ونه کړو نو بدوالی لري. بیا به وایي چې انډیوال مې نازوانه و. خبره دې سمه ده، پام کوه، په احتیاط ورسره مخکې ځه. شاغا جانه پام مې دی، د معاملې هرې خوا ته مې پام نیولی. بېغمه اوسه. څه خپل منځ کې بنګېږئ؟ نه چې ډار شوي یې که څنګه؟ لا موږ د ډار خلک نه یو. شاغاګیه دا دوه ملګري خو دې هسې هم د تعریف نه دي، هسې وایي چې موږ د ډار خلک نه یو. ته ډېر د صفت وړې نامه خدای، ټول کلی در باندې ویاړي چې عجیبه ښه شی لرو. ډېر ځان زړور مه نیسه، په ورو خاندئ چې څوک پوه نه شي. دا دی ورسېدو. عاشق الله دا بیل واخله، اوبه له بنده راخوشې که. ولې زه؟ قول تا د ملکه زغر سره کړی او بند زه خلاص کوم. رښتیا وایي، ډېر ځان هوښیار مه نیسه. موږ در سره راغلو چې یوازې ډارېدلې. ښه نو ځکه در سره شرطي ښیو، لکه چې ډارېده چې د میراو په دام کې وننښلي. په خدای میراو هم لغو خلکو دی چې د چالبازانو پوټکی په شودینې ترې باسي. میراو ما ته هیڅ شی نه دی، خو ما تاسو ځکه راوستي چې په یو باندې د بند کار وکم او بل باندې پیره وکم. هو خپله د خیر په غونډۍ کښېنې، موږ دومره کاڼه وړاندې نه یو مصیبت جانه، او دومره ساده هم نه یو. رښتیا وایي، کور دې له غلی ډک شه. دا چالاکیانې دې پرېږده چې د سړي زړه در باندې وسوځي. ته خو هغه کارونه کوې چې د سړي زړه نه غواړي چې په یوه لار د سره لاړ شي. خدای پوهېږي چې زمونږ هغه ورېنداره تا سره څنګه ګزاره کوي. فکر مه کوه، په ورېندار دې ډېر ګران یم. وا دا ستا په حال چې تر اوسه پورې چا در باندې اعتبار نه دی کړی چې خپله لور درکړي. موږ په دې خبره ښه پوهېږو، ښځه کول خپل کړاوونه لري چې هرومرو باید ورته رسیدګي وکړو. بچیان چې وشي هغوی ته پام ونیسو. جوړ ناجوړ لري، لیک او لوست غواړي. لکه تا غوندې خو یې څوک بې تعلیم او بې مسؤلیته نه لویوي. تا چې زه اوس ګورم له دې خوی سره ټول کلي ته باسي. یاره ستا په عقله هم چا راته ښې خبرې نه دي کړي چې ووایم ښه سړی. ته هم له هغه دوو نورو نه کم نه یې. متل دی چې وایي خړ سپی د لیوه ورور دی. خیر دی، که د ډول او د سپینو زرو د کړیو خبره نه وای، درته به مې ښودلي وای چې لیوه څوک دی او سپی څوک دی. هغه باندې خپله پوهېږم. اوس دا بیل واخله لاسه مه ورکوه، زر بند خوشې که. دې خوا ته خټه راواچوه چې دا بل بند جوړ کړو، تر څو د ملک ازار خان ځمکه بېواره خړوبه کړو. دا دی اوس ښه شو. سړی له یوه کس سره دوکه کوي، موږ له ټول کلي سره دوکه کوو. نه زه په دې کیسو کې نه یم. زه ولاړم، خدای په امان. تاسو پوهېږئ او دوکې یم. راشه والکه، ته هم چندانې ځوان نه یې، دومره خلکو ته ځان خلاصمند مه ښیه. وایم کور دې له غلې ډک شه مصیبته. تا ته خو مې ویلي و چې چېرته ځو.
زه خدا دی له خپلې ټولې امانتدارۍ سره راغلم او دې جرم کې شریک شوم یوازې د انډیوالۍ په خاطر. پرېږده چې لاړ شي، بې له چرګه به م خدای سبا کي. بې له هغې م له اوله راباندې ښه ونه لګېده. پور مې دې ورباندې وي، بل ځل به یې خوښ شم. ها شقله بېل واخله نو. څه وکړمه چنار ګل جانه، بله لاره راته نه ده پاتې. سهار کوه چې څوک رانه شي. زه بل څوک نه پوهېږي چې د چا وار دی. اوبه خوشې که. بېغمه شه، وایم کور دې له غلۍ ډک شه. ګورم چې خپله میراو رانه شي چې په وکلو به مو پوټکی له بوسو ډکي. رښتیا وایي څراغ دی، بلکې همته چې وګورم هېڅ شی نه ښکاري. او عقلمن خانه، که برق ولګوم ټول کلی راباندې خبرېږي. لاله دې په شیطان وي، اوس خپله پښه ونه وهمه. ته ودرېږه. اوف څومره کلک دی، هېڅ خټه په بیل نه نښلي. زور نه لري، بیل مه پالمه کوه، راکه ماته. کله شپه به راباندې سبا شي. واخله ها لرې شه. زه په پوله کښېنم چې ستړی شوی یم. کور دې له غلۍ ډک شه. دومره کمزوری یې چې په 2 بیل وهلو دې ساه ووته. ډول خو نه دی چې ګډ وډې وهي. هغه متل ستا لپاره ویل شوی، ترکاڼي د بیزو کار نه دی. والله مته مصیبته، په تا خو بیزو هم شرف لري. له دې غلطو کارو سره دی خیر دی. یو وارې مې تاوان په لاس راشي، تا سره په یوه لاره تګم ګناه ده. او ته ښه فکر وکړه چې نن شپه دې په موږ څه لوبې وکړې. دا دی د دویم ټولګي د پښتو کتاب. وګورئ چې څومره ښه دی. هو دا دی، د انځور ته وګوره. الله، رښتیا هم څومره د سړي خوښېږي. زما هم خوښ شو. زړه مې غواړي چې زه مکتب ته لاړ شم. تا ته خو ضرور دی چې الفبې پیل کې، بیا ورو مخکې لاړ شئ. زما الفبې زده ده. چېرته دې زده کړې؟ ته خو ما نه مشره نه یې. پلارجان مې مولوي دی، د مورجانې مې هم زده دي. ما وخته سپاره شروع کړې، له زورو زیر سره مې زده کړې ده. رښتیا وایي، زم چې وړه وم سپاره مې په جومات کې لوستله. یو ځای یم چې څه مې نه دي زده. تاسې راته یې زده کوئ؟ ولې نه، خو په یو شرط. څه شرط؟ په کوم شرط؟ چې نور ناولې خواړه ونه خورې چې ناروغه کوي دي. نور یې نه خورم. ما ته مورجانې ویلې هر وخت چې وږی کېدې ما ته ووایه، زه درته ډوډۍ تیاروم. دا دی اوس ښه شو. راشي چې رسمونه وکاږو. هو څه ښه خبره دې وکړه. ته صبر چې بکس کې مې رنګې دي چې ویې باسم. رنګې لرې؟ وی په یاد دې نه دی چې په بازار کې مو واخیستل؟ ته هم وې؟ هو په یاد مې شول. زوړ شوی؟ پلارجان او مورجانه مې وایي چې زړښت کې د انسان فکر خرابېږي. پلارجان مې کله چې مورجان سره ټوکې کوي ورته وایي چې زړه شوې. زه خو لا وړوکی هلک یم، هغه مردار خور. رنګه پنسلونه نه باسې؟ رښتیا وایي، دا دې وی ګورئ څومره ښایسته. رښتیا وایي، څنګه ښایسته دي. په څو دې اخیستې دي؟ نه پوهېږم، لالا جان مې اخیستې. رښتیا وایي، ما ولیدې ډېرې پیسې ورکړې. ښه نو راځئ چې رسمونه وکاږو. ښایي ودرې چې تاسو ته کاغذ درکم. نن خیر دی، خو سبا د خیره خپله قلم و کتابچې راوړئ. زه یې په کور کې لرم. زموږ پلار ته یم چې راته یې واخلي. قدرمنو اوریدونکو، تاسو به د ډرامې په پیل کې د روغتیايي مسؤلیت ګټې اوریدلې وي. هیره مو نشي که چیرې په منظم ډول واکسینونه وشي، روغتیايي مسؤلیت ماشومان له هر ډول معلولیت نه ژغوري. روغتیايي مسؤلیت د ماشومانو لپاره ستر نعمت دی، ځکه چې د وژونکو ناروغیو مخنیوی کوي. تر بیا مو روغتیا په برخه. د هیلو وړانګه رادیويي ډرامه د ټولو د کامیابی او خوشحالۍ ملګری.